سلام او مینه می قبول کړی دوستانو په دې ویډیو کې تاسو سره په دې اړه معلومات شریکو چې هجلاګان څنګه اول پیدا کیږي او کومې هغه غلطیانې دي چې د مور پلار د هغه غلطۍ کولو له وجې هجلا بچي پیدا کیږي دوستانو بهشکه چې ټول مخلوقات الله تعالی پیدا کړی دي د دنیا او په دې کې چې سدي د هر څه د الله پاک تخلیق دي په دې دنیا کې د انسانانو د پیدایش یعنی د سړو او ښځو د پیدایش سره سره یقینا زمونږ په ذهن کې د یو بل جنس خبره هم راځي چې هغه ته هجلا ویل کیږي او په عربي جبا کې ورته مخندس ویل کیږي که د هجلا په نوم باندې نظر واچول شي نو داسې معلومیږي چې دا یو خندون کې نوم دی خو په ځینو محفلونو کې دوی ته خواجه سرا هم ویل کیږي او په دې نوم سره کوشش کول کیږي چې دوی ته عزت ورکړل شي د تاریخ په کتابونو کې داسې هم بیان شوی دی چې په مغولیه دور حکومت کې د بادشاهانو د لوی لوی محلونو ساتلو ډیر زیات شوق و یو وخت کې دغه بادشاهانو ته دا احساس وشو چې په حرم کې موجودې ملکې ښځې او عام شهزادګان خدای مکړه ناروا کارونو ته مخه ونه کړي او په سلطنت کې د نورو خلکو سره ناروا اړیکې ټینګې نه کړي نو د همدې وجې نه هغوی غوښتل چې د خپلو محلونو لپاره داسې څوک وټاکي چې هغوی د محلونو خدمت وکړي نو په همدې وجه باندې هغوی ته د هجلاګانو یعنی خواجه سراونه نور څوک ښه په نظر رانغلل چې د هغوی ښځې په خپل کور کې محبوس کینی او په همدې سره مغول بادشاه دوی ته د خواجه سرا یعنی د محل د مشر افسر لقب ورکړلو او دوی به په یو خاص عهده باندې په محل کې ساتل کیدل خو کنن سبا تاسو دا خلک اکثر ووینئ نو په ودونو کې پارټیانو کې او یا د سرک په غاړه باندې خیر غواړي او تاسو دا به په نظر باندې راشي هر څوک دغه خواجه سرا یعنی هجلاګانو ته په کمزوري او سپک نظر باندې ګوري خو د مغول په دور حکومت کې بعد دوی ډیر زیات عزت کیدلو او د هغې نه وروسته ورو ورو دا خلک تر ودونو پارټیانو او خیر غوښتلو پورې محدود شول نو دوستانو سوال دا پیدا کیږي چې هجلاګان څنګه پیدا کیږي او هغه کمې وجې دي چې د هغې د ودې نه هجلا ماشوم پیدا کیږي ویډیو تر اخیره وګورئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ چې په آینده کې مو همدغسې معلوماتو خبر وساتو دوستانو تر کومه پورې چې د بایولوژیکل فارمیشن تعلق دی نو په ښځه کې ایکس او په سړي کې ایکس وای کروموسوم موجود وي کله چې ښځه او سړی کوروالی کوي نو دغه کروموسوم یو ځای کیږي که د سړي ایکس کروموسوم د ښځې ایکس کروموسوم سره میلاو شي یعنی ډبل ایکس جوړ شي نو په دغه دوران کې جینۍ پیدا کیږي او که د سړي وای کروموسوم د ښځې ایکس کروموسوم سره یو ځای شي نو په دغه دوران کې هلک پیدا کیږي خو ځینې وخت که په دې کې میسنګ وشي او یا څه مسله جوړه شي او په دغه دوران کې حمل ونیول شي نو ماشوم چانس شته چې هجلا پیدا شي دوستانو په ځینې ریسرچ کې دا خبره هم مخې ته راغلې ده چې کوم سړی خپلې ښځې سره د حیض په حالت کې یعنی ښځه د میاشتنۍ بیمارۍ په حالت کې وي په هغه وخت کې جمع وکړي یعنی کوروالی ورسره وکړي نو په دغه دوران کې هم د هجلا ماشوم د پیدا کېدو چانس ډیر وي ځکه چې د حیض په دوران کې کوروالی کول حرام شوي دي دلته دا خبره هم ضروری ده چې نه خو هجلا کوم جدا مخلوق دی او نه کوم جدا قوم دی دا هم انسانان دي الله تعالی انسانان د ښځې او سړي په شکل کې پیدا کړي دي څنګه چې په انسان کې نورې بیماری پیدایشي پیدا کېدلی شي نو همدغسې د ایکس او وای کروموسوم په وجه باندې اکثره پیدایشي ماشومان ړانده ګونګیان او یا کاڼه هم وي نو همدغسې د دې کروموسوم د میسنګ سره او یا د غلط مطابقت سره ماشوم هجلا هم پیدا کېدلی شي او یا پکې نورې ستونزې هم پیدا کېدلی شي په هجلاګانو کې ځینې داسې وي چې هغه د نارینه غوندې وي او ځینې داسې وي چې هغه د ښځو غوندې وي دا د تخلیق هغه رخ دی چې پروردګار په دوی کې ایښی دی او دا هجلاګان اوس نه دي پیدا شوي بلکې د دنیا شروع کېدو سره دا پیدا شوي دي دوستانو څنګه چې لور او زوی په جایداد کې د حصې حقدار وي همدغسې هجلا اولاد هم په جایداد کې حقدار وي خو دا هم ډیره د افسوس خبره ده چې زموږ په معاشره کې دغه بیچاره او مظلوم طبقې ته ډیر په سپکه سترګه کتل کیږي او د کورونو نه یې هم وباسي چې دا سراسر ناانصافي ده او د اسلامي تعلیماتو خلاف ورزي ده مننه کوم چې د ویډیو تر اخیره مرا سره ملتیا وکړه په دې هیله چې دا معلومات به ستاسو لپاره ګټور تمام شوي وي له نورو همدغسې ښایسته او معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل پښتو پوسټ سبسکرایب کړئ ډیره مننه کوم اباد اوسئ